خاص یو اللہ لرسا زوار دی اغنا علاوہ آغا صفات بلچال ورکول شرک دے یواز پخلا باندے دا اقرار کول کفی ندی گورا یواز جبا باندے دا اقرار کول کافی ندی کچریو سر طول عمر وائی چی مونز فرض دے سہر دو رکاتا فرض دی ماسپخین چلو رکاتا فرض دی حج دا سے فرض دے رجا دا سے فرض دا حج دا سے فرض دے کچھر طولا ورز کو تسکو باندے ہوائی چھے اللہ یو دے شریک نلری اللہ کار ساز دے اللہ حاجت آوارے اللہ سرا بل چوک مشکل کو شاگن الشرک دے اللہ سرا بل چوک حاجت رواگن الشرک دے طولا ورز بخل باندے ہوائی خوچ کلا دا عمل پا میدان کی یو سر مونز نکئی نو یواز دا وینا چی مونز فرض دے فرض دے فرض دے اے خلقو دا ورل کافی حضور وائدہ کافی رجا فرض دا رمضان رجا چرائشی نو دا سے فرض دا کتب علیکم الصیام ورد کوا 1000 زلی ورزی وایا چی رجا فرض دا خوچی کلم یاشت رمضان راشی بلا عذرات رجا نساتی نو یوازی دا وینا دا رجی دا پارا کافی کی نا امدارنگی زمان گستاسو تا لاکھ شکر دے دا اللہ چے زمان گستاسو تعلق توحید و سنت سرے دا زمانگا یو لوے امتیاز دے الحمدللہ دا چاہ دا جماعت غرض و غایت دا چاہ دا جماعت نمبا دا یوی خاص خبر نشاندہی کئی دا یوی خاص ٹولن نشاندہی بکئی دا یو دنیاوی خاص غرض طرف تبا اشارہ کئی دا چاہ نمبا دنیاوی تا اغراض و باندی منحصروی دا چاہ دا جماعت مقصد با اقتدار گٹلوی دا چاہ دا جماعت مقصد با روٹی کپڑا مکانوی دا چاہ دا تنظیم مقصد با فلاحی کارونوی زمن گوستاسو کم تنظیم چے دے حقیقی ہیچ قسم تا دنیاوی غرض نشتا دا توحید و سنت دنیا کی دا ہیچ یو سرک ناما نرا توحید و سنت پا دنیا کی دا ہیچ یو بلڈنگ ناما نرا توحید و سنت دنیا کی دا ہیچ یو فکر ناما نرا کدا توحید و سنت دیو ملک ناما ہم ندا چی سرے ہوئی چی مانا دا توحید و سنت والا مطلب دائے چی دا فلنے ملک دی نا توحید دا اللہ کتاب دا او دا اللہ یو والی تولیشی او دا اللہ یو والی یو دمر وسیع مفہوم لری دا دمر وسیع مسئلہ چی دیکھ دا تمامی دنیا انبیاء کرام یو لاکھ چلری سرا کم و بیش راگری آغا ہم سر دا مسئلے دا توحید دا خدمت دا پارا راگری اللہ آسمانی کتابونا راگری اللہ صحف آسمانی راگری دا دور کائنات اللہ صرف دا دیو ٹکی دا خاطر پیدا کرے شاگیتا دا اللہ یو والے وائی دا اللہ توحید وائی مجھ نور چشے عبادت نور چشے دا منصر نور ہیچ مقصد نشتا گورا دانرا چی مون صرف ودری دلی یاخ کتا کی دلو پورتا کی دلی نانا موز دا اللہ جل جلالو دا یوالی اقرار دے اگا دا اللہ دا حکم دا منلو یو تعبیر کولی کدا غرض نی بیا مون تشور زشتے کہ منزنا بچا دا اللہ رضا مقصود نہیں کچرے مانسکی دا اللہ دا حکم منل مقصود نہیں نو بیا موز عبادت نلے اسیخ کتا پورتا کی دلی خبر پڑے نو اصل شیخ چلے توحید و سنت سرا زمکستاسو تعلق دے اور توحید و سنت ہم یوازی الفاظ تنوائی یوازی جنڈو لگا ولو تا توحید و سنت نوائی یوازی
زندباد و مردباد تا توحید و سنت نوائی بلکہ زندباد و مردباد روپا کشتا نا اسلام کی نشتا توحید و سنت دے عقیدے او دیو عمل نملا اللہ فرمائی وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ لِيُوَحِّدُونَ خلقا اللہ فرمائی چھ ما تمام انسانانو پیریان صرف دخبر عبادت یعنی زمان یوانی د خاطر میں پیدا کری چھ دا قوم ما یوازی وگنی یو سڑے ہوئی چیر جیز دیزے تا دے دا پارا راگلیم چیز دا فلانی استاز خدمتو کا نما غرض دارے چیز دا فلانی مولی سیب خدمتو کا پیچھ ساو تسبیح پیدا کری تو لورزوائی چیز دلتا دے دا پارا راگلیم چیز مولانا عبدالواحد سیب خدمتو کم خدمتو کم خدمتو کم خدمتو کم کچھ کلا مولانا عبدالواحد سے ورطا ہوا یو طالبو اگر تا ملاوروی چلکا تلک باروزی چی باران شوئے دے کنے دے شوئے نو طالبان خوی دا سے اگو پخوری باندے دیر کرنے دے ورطا ہوئی چی مولی سے بارنا پیشورا کا لاس پہ ہوا کا لمدئی خو باران شتا کنی نشتا استاز اقلے شا چیزا بس دیر خواہ خدمت کئی دا طالب چومنا تپاسی ہوتا ہوئی چی تانے بتا ڈیوامرا کهو دکیگو بتا چی مولی سی اب سترگو باندی دے اخبال برستان راوا چوا تالا بتیاری ما سی چلا کڑاول کے بیا استاز گلے شا جزا خودے دے خیرو کی آخری ورطا ہوئی چی طالبا پاسا دا دروازی تا حکوندوا چوا کنا اگو دی چی مولی سی دو کرونا ماوکلو دا یو خطا موکا اصلا وہ ایمات نہیں اسی تاسو پہ ایمان ہوا ہے یو سڑے ہوئی چیز دے دا پارا راگلیم چیز دا فلنی استاد خدمت و کم خدمت و کم خدمت و کم چی کلت زید خدمت راشی نو بیا در توئی چی رجی پیشو باندے لاستیر کا یہ رجی سترگو باندے برستن واچوا وغیرہ وغیرہ نو ایمان ہوا دا خدمت بتو مانی دا سڑے و خادم ہو گنی جواب را کیا لکہ دا خدمت دے ستا قول داو چیز دید پارا راگلیم چیز دخبر استاز دا مولانا عبدالواحد سیب خدمت کوما عمل دید دی قول تصدیق کئی یا بدی تکذیب کئی کچرستا عمل دی قول تصدیق ہوکا نو بس خبر جوڑ را اور کستا عمل دی قول تکذیب ہوکا نو خبر اورانا را انسان دنیا تراغلے اعلان کئی چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ ہر یو مسلمان دا چگہ وہی نشتا لائق دا عبادت نشتا دا نظر و نیاز لائق نشتا حاجت روا نشتا مشکل کشا نشتا ہر زینہ دا ہرچا آواز اوریدلو والا نشتا جنت تا بوتللو والا جہنم نا بچ کولو والا زمک و اسمانونو پیدا کولو والا مگر صرف اور صرف چوک دے داستا کول دے داستا یو اقرار دے یو وینا دا اوش کو دنیا کی منزکی والاری وی اللہ اکبر داستا قول دے داستا وینا دا الحمدللہ رب العالمین تمام صفتنا دا خدای توب اللہ لرا سزاوار دی اللہ نا سوا بلچود دیر صفتن لائق نشتا قانون نا بالا ترچوک نشتا قرآن و سنت نا بالا ترچوک نشتا داستا قول دے مونج کہے پا منزک سبحان ربی العظیم سبحان ربی العالی وغیرہ وغیرہ اقوال دا ٹورستا آبا اقوال دی چستا وینارا اس منزنا باہر شہادت کلمین رستو اللہ ستا عمل تا گوری چی گورا ستا عمل دا دے خبر تصدیق کئیو کا تقسیم دے خبرے بدون دے خبر یو خبر خواما گوری کرے چی بیان کی گی دا اللہ دے یواری خبر کی گی مدو چکی پشان با یو خبر خوانا گوری تھا صحابہ کرام و مطالب رازی چی کلبا اللہ تا ولارو دا اللہ خبر بکیدا مرغان و باور باندې د سټو شک وکړي چې دا بلکې چې تنه ولاړه د روح پکې نشته
خلقو به ګمان کولو چې دا سټې ولاړې او زه دا ګمان کوم چې دا چټي ناست چټي په سټې کې خو ډېر فرق دی خبره پوهېږې تا وایي چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی تا وایي چې نشته د صفتونو لایق مګر یو الله دی تا وایي چې نشته عزتونو ورکولو والا یو الله دی نشته شفا ورکولو والا مګر یو الله دی نشتا حاجتونو سر کولو والا یو اللہ دے اولاد ور کولو والا یو اللہ دے وینا دے اکڑا دے عمل پا دنیا کے رب العالمین ستا امتحان اخلی انسان دا چور زندگی چی دا امتحان دا پارا اللہ ور کڑے گورا پا دے دیشو کالو یا چلویتو یا پندرو سوشبیتو کالو کے انسانا ستا دخبل قول و اقرار مطابق ستا عمل دا دی تصدیق کئی کا تکذیب کئی طول ورز دے چگے والی چه حاجتونو پر کولو والا اللہ دے ہر زے کی دا ہر چا آواز اوردلو والا اللہ دے خوچا در توی چی فلنی زے کی او بابا دے اگا خود تبو زموار دے تلاری چی مرا طول دنیا ورزینو رازا چی زہم ورشم نو په ایمان وایا چې تاوی حاجتونو پورا کولو والا بغیر د اسبابو حاجتونو اوریدلو پورا کولو والا څوک دی راستا قول و اقرارو لاړې اوس یو قبر ته ورغلې بغیر د اسبابو هغه سره هیڅ سبب نشته نه هغه سره انجکشن شته چې تالی ووهي نه هغه سره څه میډیکل سټور دی چې ستا علاج وکړي بلا اسباب و اغنا تدتبی دا جوڑی دو تملری نو پا ایمان ہوا ستا عمل چیو ستا دا قول تصدیق ہوکا کا تکذیب ہوکا ستا عمل ولگی دا ستا دا قول تکذیب چکلاوی ہوکا ستا عمل داو خودلا چه تاوی چه حاجت روائی واللہ دے نو دے خبر کی دے قول کی تا دروغ جنوی دے دویلے کی گی نواقص دا ایمان سوئی دیتا ویلے کی گی دا ایمان ماتا ان کی یو سری او دسو کا زمزمو باندے علم بیدا خوچراغے گوتا یوی نشوا وینا تینا لارا یا ای متیاز بولے اکڑی یا ای بلیو دا سکارو کچاو دس ماتی گی مدے بچوئی یرجی ما الحمدللہ خبوخ او دس کرے یرجی ما مکہ مکرم کی تو آب زمزم باندے او دس کرے رے نو دسی کرے کہ ماتے رے تا چی کلا او دس رکو نو تبد او دس ماتی نزان ساتی کلا دی چاو دس ماتے ہوکو نو فوراں با بیاو دس جوڑائی دکا چاو دس تے مات شی اندارنگی اشہدو اللہ الہ الا اللہ تاوی اللہ جل جلالہ سرطا یو قول و اقرار ہوکو چه اے اللہ کم صفتنا چه قرآن و سنت کستا دا پارا راگلی اے اللہ آغا تا سر خاص تی یوازی تبا و صفاتو باندی موصوفی اے اللہ دا کمال صفات توتا لرا لائق دی پروردگار عالمہ آغو صفاتو کی تا سر ہی چوک شریک و برخی والا نشتا توحید ہوئی دیتا توحید ہوئی دیتا چه اللہ یوازی الہ دے بل چوک الہ اللہ یوازی ہر جنا دا ہر چا آواز اوریدلو والا دے بل چوک دا سی اللہ بغیر دا اسبابو اولاد ورکولو والا حاجت روا مشکل کشا دے نو دا سی بل دیتے ویلے کی گی توحید تا اقرارو کو پروردگار عالم سرا شہادتینو کی دے اقرارو کو روز بطا طول زندگی دا کوشش کرے چیزد دے شہادتینو خلاف کار ہو نکما دا کم ایمان چیز ما جوڑ شو ہارا ورز بد اعمالو سرا دے تصدیق کرے لار کے بخلق سر روانی فاذکرونی اذکرکم ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا ذکر دا اللہ یاد نہ مراد یوازی سبحان اللہ والحمدللہ نہیں دا خود پیرانو بلا فلسفہ جوڑا کرا پیرانو دا فلسفہ جوڑا کرا چھے طور قرآن دا عوامو دا مسلمانانو دا ناست سنگا اخلی
نو دا خدا سے نشی آغستے چه ورطا ہوائی چه مرا دا قرآن ضرورت نشتا مرا دا قرآن بیکارا کتاب دے علیازو باللہ لاس مورڑے بوٹی مورڑے مائیوائی دا خویلے نشی کری خلق بدی بوٹے بوٹے کی سنگ بیتے لاس ناخلی یہ جی لا الہ الا اللہ دھیرہ برا کلیمہ دا چه ہوائی تمرا جنت تمرا دروازے بدر تک کلاوش سبحان اللہ چوائی نداسی دنیا بورانش الحمدللہ چوائی تمرا ثوابنا اللہ اکبر چوائی تمرا ثوابنا یرجی استغفر اللہ چوائی اولین و خیرین گناہونا بدی معاف عوام مزرکی رائشی چه مرا قرآن نا خود دی فضیلت زیاد دی بس دا بکو کن آسان کار دی او دس ضرورتا موتا نشتا بس رفتا رفتا خلق کے پدی سبحان اللہ الحمدللہ بانی دا اللہ دا یاد نئی پکی غافل اکرل خلق حالانکہ دا ہو مقصود دی خدا دے دا پارا نبی چی دی قرآن ورلتا ایک دا یوازے دا نواخلا دا خو چی کلا فارغ وی وقت قرآن دلی دلو نئی دا بلیو فرض عمل کیم ہم نرے فارغ پلار باندے روانی جہاد دا روانی حج دا روانی لاکی بلیو عمل نشی کولے پروانا باندے زان سرا دا تصور کوچ سبحان اللہ گوئے الفاظ نیاد و ساتا بر زبان تسبیح در دل گاو خر ایک چنی تسبیح دارد کئی اثر یو سارے کٹول اور رس بخل باندے اللہ اللہ کئی خوچ ناسی پا حرامو گرے ٹول اور دے کار ندنا نارواو سر دے دا ذکر فائدہ نورکے نو غرص میں دا خبر داو یو سرے طول ورس بخل باندے وائی کلمہ دا شہادت دے ہوئیلا نو تار اقرارو کچھ اے اللہ دی صفتنو کی تیوازی اے اللہ لوئی تی بل چوک لوئی نشتا اے اللہ ستا خبر بمنو بند خبر دمنلو ذات نشتا وقتی میں یو سے کی ہوئی کہ ریشی خلق ہوئی یہ جی دا عبادت ستا ہوئی عبادت ہوئی بندگی تا بندگی ستا ہوئی بندگی ہوئی خبرو منلو تا فرمان بردار بندگی بنا دا چا خبر منل نو منگا صرف دا اللہ خبر منو دا بل چا خبر یہ جی منگا دا مور پلار منو نا منگا دا استاز منو نا منگا دا مشانو منو نا ولی دا من دا اللہ منو من دا اللہ فرمائی لی کہ دا مور پلار جائزہ خبر بمانے نو چکلا من تا مور پلار جائزہ خبرو کی مئی منو نو منگا دا مور پلار خبرو منلا کدا اللہ مو منلا اللہ خبر منو یہ جید استاز با جائزہ خبر مانی نو چی استاز تالا کلا جائزہ مرو کی تا آغا منلو نو تا یو قسم عبادت ہوکر ولی تا دا اللہ خبر منلا اللہ تا تویلی دی چی جائزہ خبر دا استاز منا تالا دکلی یو مشر یو بل مسلمان تالا یو جائزہ خبر کئی اہم خبر کئی اللہ فرمائی دی چی دا منا دا روادی و دا ناروادی دیکھے بڑے سری خیال ساتے دیکھے بہن ساتے نو چی منگل چا خبر منو دا چا خبر نمانو دا چا خبر منو روس اللہ وی ناروا خبر دا چا ممانا نو کپلاریا استاز در تاوئی چیر جی بار دکان نا دا سگرٹ ہوئی وہ ڈبیر آورا تو بہتے جی بابا جی دا کر دیں پر یہ جی دا چر سوئی و ٹوکڑا آورا تب اور کوئی چی بابا جی دا کر دیں خبر لے دانشم کولے ستا عمر منم ستا خدمت کرم دا ستا نکرم دا ماتا اللہ ویگی دا غطور جستا خدمت کرم خوچی تما توائی چی دا چر سراورا دا ماتا حقا اللہ ویگی چی دا بد چان منی نو کلا چتا قول و اقرار ہوکو شہادت کلمہ دے ہوئینا نو تا دا اللہ دو صفاتو دو خصوصیت دے قرار ہوکو چی اے اللہ دے صفاتو کی بزتا سر چھوک شریک نہ جوڑاو ما دے چاب تمرا قدر نہ کرو ما اے اللہ شاہی کستا دے خبر خلاف رازی چالا بدمرا مقام و مرتبہ نور کرو ما شاہی کستا دے حکم خلاف رازی مشرکان پس مشرکان دی اے دو بی اور مسلمانانو مشرکانو لکے نہیں لک بزور ہوئے دو مشرکانو لکے لک بزور ہوئے دو مشرکانو خر خلقو مشرکانو شکل صورت من نخل
معاف نہیں. مشرک دې ته نه وایي چې ستا سترګې مخکې دي د هغه شاته لګېدلي. مشرک دې ته هم نه وایي چې هغه روټۍ د خولې په ځای باندې پوزه باندې خوري. نه، مشرک دې ته وایي چې د الله په صفاتو کې مخلوق له دخل ورکړي. کم اکرام او کم احترام او کم تعظیم چې الله سره لایق دی، دی لګیا شي په هغه تعظیم کې مخلوق هم لغوني شریک. هیلې او بهانې چالونه مړو دا خو چون کې او چونان کې او یره جي فلاني ځای کې هم داسې شوي وو، یره جي داسې خو فلاني ځای کې هم پلاني کړي وو. دا توجیحات او دا چون کې او دا چونان کې سره دا الله جل جلاله هغه خواص خراب کی، هغه خاصیتونو کې نور مخلوق ورننباز. او شرک ګوره، شرک وی کا هغه وړوکی وي کا هغه غټي. بعضې خلک وایي چې دا جي دا شرک خفي دی او جي دا شرک جلي دی او جي دا غټ شرک دی او دا وړوکی شرک دی. زه وایم چې شرک دی، دې کې شک نشته. د علماو تقسیمونه په خپل ځای، کتابونو کې تحقیقات په خپل ځای. خو که چېرې وړه غونې سکروټه سړی وایي چې یاره جي هغه ډېر غټ اور دی او دا وړه غونې سکروټه ده څه شی دی؟ چھوٹی سی چنگاری ہے چنگاری. سپنے چې ورته وایي یاره د ریخمو په بکس کې به کېږدي وړوکی سپی. مړه غټ اور نه ځان وساته، وړه خو خیر دی که نه. نو د ورته بړستنو په صندوقه کې د ریخمو د کپړو په بکس کې یا د روپیو په بکس کې وړوکی غونې سکروټه کې دا څه باقي شته؟ هلکه کېښودی شي؟ که چېرې دا وړوکی غونې سپنی دی د ریخمو په بکس کې کېښوده، درک ساعت نه به د ریخمو په بکس کې څه شی وي؟ اور. یره به وي. څه شی وي؟ یره به وي. هېڅ شی به پکې نه. یو سړي ټوکری کې شیشې اچولې د پولیس والا چې دي دا خو ډېر هواګیر دي. هغه له نصیحت ورکړی چې اسمه کیا ہے؟ هغه ته چې ولا ته چې بله ورکړي هېڅ شی پکې نشته. نو توحید داسې یو بریک عمل دی، الله ته دومره محبوب دی چې دې توحید د خاطره ټول کائنات ساز کړي او دې د توحید د خاطره به ټول کائنات ورانوي. کله چې توحید ختم شي کائنات به ختم شي. دې توحید د خاطره به خلق جنت ته بوځي. ام دې توحید د نه منلو په وجه او د بې احترامۍ په وجه به خلق جهنم ته ځي. جهنم او جنت پر هېڅ شی نه دی. جنت و جهنم څه شی دی؟ توحید منلو نه منل، الله رضا او نارضا، توحید منلو نه منل. نو چې کله تا شهادتین ووایې ستا عمل به الله ګوري، کرامن کاتبین درپسې وي، په خیر هوګه او په ګڅه هوګه درته ناست، ستا هر یو عمل و حرکت لیکي، کیفیات د سترګو دې هم لیکلی کېږي، هر یو شی ستا نظر کې. داسی مینا د مولیانو سره، اے د بیبیوړ مسلمانانو، داسی مینا د مولیانو او د علماو سره لکه نن سبا چې موږ په نظر باندې ګورو چې یو مولا به لګیایي د الله د کتاب خبره به کوي، بیان به روان وي، تقریر به کېږي، بل مولا به راشي، خلک شاته ګوري، تقریر پرېږدي او پلانې راغی. خلق ورته پاتې سټیج نه او نارې شروع شي، بهر نام شروع شي. شرک ما درته وایي چې ښکاره نه لري. ای خلقه شرک ښکاره لکۍ هما. همدې ته شرک وایي چې د الله د کتاب په مقابله کې، د الله د حکم په مقابله کې، د الله د تذکرې او د ذکر په مقابله کې یو انسان ته دومره ترقي ورکړي، دومره توجه ورکړي چې د الله کتاب او د الله خبره ترې نه لاندې وښکاري. دا بې عزتي ده. څه شی دی؟ ومن أعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا. الله فرمایي چې چا مخ واړولو زما د یادونه، د الله یاد شروع دی، د الله خبره شروع ده، اخ طرف نه یو مولا راغی، ټولو خلقو ته مخ واړولو، هغه لغوي معنی یې پکې پرته ده.
لفظی الفاظو کې هم دا معنا ده چې مخ دې وګرځولو نه منل خو ډېره غټه خبره ده تکبر لوی خو بیا ډېره لویه خبره ده مخ دې ته وګرځولو ټولو خلکو قرآن ته شا کړه یو سړي ته مخ کړه الله فلانی بابا راغلی لارو کې ورته وځه استقبالونه کوه هارونه ورچوه نارې لګوه د خلکو دا توحید و سنت سره نه ښایي توحید و سنت سره اے خلقا کلمه د شهادت مچویلا هر وخت کې بدا سوچ کوي چې دا کلمه مو ماته نشي دا توحید خلاف کار نه ونی شي په خبره پوهیږي د توحید خلاف کار نه ونی شي حق وینام دې توحید صحابه او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه تربیت ورکړو عمر فاروق لګیا بیان کوي وایي چې د خزه مہر با دومره نه زیات څوک نه مقرره وي یوه ښځه بهر روانه ده ورته وایي چې واه به یې وه موږ د الله خبره ومنو که د عمر فاروق خبره ومنو الله خو قرآن کې قنطار لفظ ذکر کړی عمر فاروق فورا ودرېده استغفار یې وایي خپلې خبرې نه یې رجوع وکړه ته چې خپل مشر او د خپل استاد او د خپل عالم او د خپل پلار په مخ کې داسې حقه خبره نشي کولی دې نه زیاته ناروا به بلني یو طرف ته د الله خبره ده بل طرف ته ناروا خبره ده ناروا کیږي نو ته فورا پکار دی چې د دې سړي لحاظ نه زیات د چا لحاظ وکړي د الله د قانون لحاظ وکړي او ته ووایي چې دا ناروا ده عمر ګوري سړي د سړی وایي چې ناروا ده دا تربیت چا کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ چې توحید او سنت سره وابسته یو ورونو ما درته وویل چې یوازې نوم سره کار نه کېږي ټوله ورځ وایه وختي مې یو ځای کې مثال ورکړ یوه ښځه تسبو سره وایي چې فلانی زما خاوند دی خاوند دی خاوند دی خاوند دی درې زره زره تسبو سره اړوي چې فلانی زما خاوند دی خو چې هغه ورته ووایي چې راځه جي د شپې ضرورت دی راشه ما سره په بستره کې یا ما سره په دې ګوټه کې څمله ورته وایي چې نه دا کار خو زه پېښور کې کوم چا سره نو دا خاوند دی یره جي راشه کوټې له راشه نه جي نه جي دا کار خاوند دی خدا کار دی خپل دی زمون کور ته راشه بل ځای کې ولې شپه کوې نه نه جي ته زما خاوند دی خو شپې به د پلار په کور کې کوم خاوند دی زمونږ ستاسو داسې کوي من په خوله باندې د الله نوم خو اخلو د الله لویي خو بیانو وایو چې موږ موحدین یو موږ متبعین سنت یو قرآن او سنت سره متعلق دی ما درته وایي ډېره خوشنما ناره ده الحمدلله په دې باندې ویل پکار دي زموږ د جماعت نوم دی توحید و سنت یعنی توحید و سنت ما درته وایي دنیوي اغراضو ته نه وایي توحید و سنت د الله یووالي ته او د جناب محمد مصطفی هغه گفتار ته وایي چې هغه د قرآن په رڼا کې د قرآن د الله د یووالي تشریح کړی احکام بیان کړي د هغه قرآن کریم تشریح او تفصیل بیان کړي دې ته سنت وایي نو چې تا کې او ما کې د قرآن او د سنت تابعداري نه نو ما او تا د توحید او د سنت والا حضور وای د توحید او د سنت والا بیا خو نه نو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دې کې چې تا کوم اقرار کړي څلوېښت کې او اتیا یا سل کاله زندګي چې دا دې ټولو کې به خیال ساتي چې ما نه دا اقرار مات نشي زما توحید مات نشي دا الله د یووالي خلاف مانا کار ونشي دې مضبوط پاتې کېدلو ته استقامت و ایمان وایي چې وایي دې باندې به عمل کوو که نه به کوو بیان چې شروع وي که هر څومره لویه هستي راشي موږ به توجه موږ به د چا د زنده‌باد او د مرده‌باد جواب او زړه کې به دا خبره ناروا ګڼو زړه کې به پرې خفه کېږو چې خلک ووایي چې روکي دي خلکو باندې دا عمل ډېر بد ولګېد او که خلک ګډېږي ته ورسره ډبل ګډېږي موږ د شرک او د بدعاتو د نارواو کارونو د دنیا داسې عادي شوې ده موږ سره د دې دنیا چې دا اختلاف د اخري خبره ده موږ سره چې د بعضې جماعتونو نه لګي
پچپیریان داسې او پچپیریان داسې او توحیشات و توحید والا داسې څه ګناه ده زمونږ ای خلقو زمونږ صرف هم دا ګناه ده چې موږ خلقو ته وایو چې ای خلقو تاسو د توحید او د سنت خلاف بدعات او شرکیات باندې داسې پخت او داسې ننوتی چې تاسو هغه پرېښولی نشئ په دې ملک کې یو قوم دی هغوی د ډول ډېر شوقیان دي د څه شي ډېر شوقیان دي نو متل شوی دی چې فلاني قوم والا چې سزا ورکوي که نه نو وهی ما کټخې پورې یا ستنې پورې وتړه او ډول ورته وهه چې دې ګډېدی نه شي نو د ده زړه چوي خلق د بدعاتو د شرکیاتو داسې عادي شوي دي چې په رسو باندې وتړي د شرک د ځای نه ودرېدلی د شرکیه اعمال نه هغوی صبرېدلی نشي بدعاتو نه بس چې باره ربیع الاول راشي ورورا بس دله به بیا د چینجیو ګولی اخلي کني هسې نه ایساري یو سړی چېرته ونې نه راپرېوتی و ډاکټر له ورغلی هغه د چینجیو ګولۍ ورکړې هغه ته وی ډاکټر صاحب لاس مې مات دی وي د چینجیو ګولۍ وخوره هغه ته چې لاس مې مات دی تاکي چې چینجي نه وي ونې ته ولې ختې بار ربیع الاول چې راشي د چینجو ګولۍ به ورکوي کني صبرېدلی کچری آواز ولګي چې فلاني ځای کې داسې بابا راوتی دی یاره جي ډېر ښه تعویضونه کوي بس د دوی ښځې به بیا په پړو راایسارې موږ سره صرف دغه ګناه ده د خلکو دغه ظلم دی موږ خلکو سره من خلقو تواوی چه مسلمانانو تاسو اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدن عبده و رسوله تاسو شهادتینو کی کم اقرار کرے اللہ دا پارد دے قرار لاجو ساتے دا دے توحید و دو سنت لاجو ساتے ولی آگا کار کرے چاہی سر مشاہدتینو تا نقصان رسی ایمان مور سر ماتی دا شرک و سمر کے رازے نو محکم آیت کریمہ ویلے واللہ فرمائی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذالک لمن یشاء اللہ فرمائی زدیر لویما زما بخششم دیر لویوے خیاد وساتے بل طرف تا دا شرک اللہ فرمائی زدا سے مخالف یما زد اقبل توحید کی دا شرک ملاوٹ دومره زیات مخالف یما دومره زیات مخالف یم چې کچرې د تمامي دنیا ګناهونه دې کړي د تمامي دنیا ناروا دې کړي خو چې کله دې توبه وایستا او کله دې کلمه د شهادت وویلا هر څه به درته معاف کما خو یاد وساته چې کله ماله راځي که د شرک داغ در باندې و که د شرک داغ دې په جمعو لګېدلی و یا دې په تندي لګېدلی و یا دې د زړه په شیشه کې معمولي داغ د شرک و نو الله فرمایي ان الله لا یغفر ان یشرک به اللہ نہ معاف کرتا ہے نہ معاف کرے گا ان یشرک صیغہ دا سے راوڑا نہ معاف کرتا ہے نہ معاف کرے گا چھے بے معاف نہیں ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء نور هاري وشيء چې د الله خوښه شي درته معاف به کړي ستا ښځه چې خیرې دي پخلي نو سړی کیدی شي چې معاف یې کړي کبرې نه دي وینځلي کیدی شي سړی معاف کړي مړه بل یو څه کار یې ناروا کړی خو که ستا ښځه کلي کې چا سره سترګې جنګوي ټولې ورځې کې صرف یو سکند بل سړي لا خپل حسن و جمال ښایي ستا خاوندوالي کې ستا په مېړهوالي کې ستا په نرینوالي او ستا په نکاح کې بل سړی شریک کوي نو په ایمان ووایه د بېبیو مسلمانانو که چېرې سنډګان دله څوک په ننواتې کې راولي معاف به یې کړي چېرې به یې معاف نه کړي ورته وایې به ښځې ته زما حرم کې اوسېدلی نه شي بس پر ځا چې کوم خوا زه ما تاله طلاق در پښتانه خو وژني خو شریعت وایي طلاق ولا ورک یا یې معاف کا یا یې پویه کا او دې کار نه یې منع کا یا ولا طلاق ورکا نو الله فرمایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء شرک یو داسې شی شرک دې ته نه وایي چې ته وایي چې زه ورته شرک نه وایم نو دا به شرک نه وي ستا په وینا شی د شرک نه نه وځي ټول عمر بریلیانو قبرونو ته چې کم څه وکړه ای د بوبیوړو مسلمانانو مختصر یوه خبره اخیر ټول
طول عمر بریلیانو چې قبرونو ته کم څه وکړل موږ ورته شرک وي په ایمان ووایه هغوی ورته شرک وي جواب خورا کوئ که نه په ایمان ووایه هغوی شرک تسلیم کړ او په ایمان ووایه هغوی چې کوم جوابات کړي وي کوم کتابونه یې لیکلي کوم د استدلال کوشش یې چې کړی نو په ایمان ووایه هغه دلیل او استدلال او طریقه چې وګورئ سړی وایي چې دا کار خو له ګاډو نه روانه دی خو د هغوی هغه دلیل استدلال شرک د شرک نه ایستی شي الله نه بغیر بل څوک حاجت روا مشکل کشا ګڼل الله سره په علم کې بل څوک شریک کول همدارنګې صفاتو کې بل څوک شریک کول د الله د کتاب نه بلند ګڼل د الله د خبرې نه هغه له زیاته توجه ورکول په ایمان ووایه دا تعظیم د غیر الله او دا شرک او دا ناروا او دا د قرآن بې عزتي دا او که نه ده کته دا وایي چې نه موږ ووایو چې دا شرک دی بیا به شرک وي نو بیا خو بریلیانه موحدین دي هغوی چرې خپل شرک ته شرک لہذا درخواست دی علماو سره مینه ساتئ ګوره چې کوم قوم مشرک شوی دی خپلو محبوبانو معشوقو سره مشرک شوی یو قوم هم د حق چا عبادت نه دی کړی چې هغه یې دشمن و ډېره زیاته مینه وه ورسره لات منات عصا هبل د خلکو مینه وه ورسره و دین په وجه ورسره مینه وه ود سوا یعوق یعوق نصر پنځه چې کوم ذکر کړي دي قرآن د نوح علیه السلام زمانه کې خلق چې په هغې مشرک شوي دي په ایمان او دا اولیا تېر شوي دي که ناکاره خلک وو نیکان اولیا وو او دا خو خلقو د دین په وجه ورسره مینه وه خو هغه خلقو ته قرآن مشرک ویلی دی که موحد ویلی ستا کما سره یا بل د توحید و سنت مشر سره د دین په وجه نه چې هزارهاو دینونو په وجه دې ورسره مینه وي خو چې کله ته د شریعت د چوکاټ نه وځې او ته په داسې انداز د هغه اکرام او احترام کوي چې هغې کې خلقو ته تکلیفي لارې دې ورته بندي کړي چې وله پلنکي خان را روان دی ته وایي چې لکۍ یې شوې ده ولو پلنکي خان را روان دی او دا لار دې ټوله بنده کړې ده هغه کله خلک څه را راوتي دي خلک تشویش کې کوي او پې ورغورځي یاره لاس میلاوېدلو لپاره پې ورپرېوځي دا یاد وساته دا تعظیم د حد نه زیات دی او شرک ته همدغسې تعظیم مفضي د شرک جوړېږي چې هغه اول د حدودو نه ووځي ورو ورو زیاتېږي لفظونو ښکلولو ته لا چې نه شي د حق هسې مینه راځي بیا اخري خپل ته ورته پرېږدي بیا ورته ته شرک وایي هغه وایي چې نه دې ځای ته چې ښکته شوم شرک نه و نو نه چې لاندې ښکته شوم چې شرک نه دی په دې خبره پوهېږئ ته ورو ورو نرمي کوي هغه ښکته کېږي انشاءالله بیا به داسې نه کوو که لاسونه پورته کړو د قرآن و سنت به صحیح تابعداري کوو واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین